ملت ته د حکومت له لوري د حساب ورکونې پروګرام پر دوام کابل ښاروالۍ د حکومت د رسنیو په مرکز کې د خپلو کړنو لاسته راوړنو او د روان کال د پلانونو راپور له رسنیو او ښاریانو سره شریک کړ. په پیل کې د کابل ښاروالۍ د ښاري خدمتونو چاپیریال ساتنې مرستیال مولوي محمد خالد سجستانی وویل د یوه پرمختللي او د اوسېدو وړ ښار جوړولو په برخه کې د کابل ښاروالۍ پلانونه عملا پیل شوي او یو شمېر یې د پلي کېدو په حال کې دي. د ښاغلي سجستانی په وینا د سړکونو جوړولو، د ښاري قوانینو پلي کولو، د ښار د زرغونتیا او تنظیف، د همکاری روحیې پیاوړي کولو او نورو برخو د وضعیت ښه کېدو برخې ته ځانګړی پام شوی دی. یکی از اساسترین فعالیتهای ښاروالۍ کابل و از مسؤلیتهای ښاروالۍ کابل ایجاد نظم شهری و همچنین سرسبزی در شهر کابل و همچنین اعمار زیربنای شهری که با سرکهای جدید در شهر کابل توسط ښاروالۍ کابل اعمار گردیده و عملا در خدمت مردم قرار دارد. این کارا بدون شک بدون همکاری مردم غیر ممکن بود که مردم عزیز شهر کابل همکاری خوب با ښاروالۍ کابل دارند که جا دارد از عزیزان از این تریبون من تشکر بکنم. ورپسې د کابل ښاروالۍ د فرهنګي چارو سلاکار نعمت الله بارکزي د ښاري زیربناو جوړولو، پلان جوړونې او ښاري پراختیا، تنظیفي او د زرغونتیا خدمتونو وړاندې کولو، کلتوري او ټولنیزو چارو، ټولګټو ښاري ودانیو، عوایدو او اداري او مالی برخو کې د کابل ښاروالۍ یو کلن راپور وړاندې کړ او ویې ویل په تېر یوه کال کې 125 کیلومتره اصلي او فرعي سړکونه قیر او کانکریټ شوي، څه باندې 10 کیلومتره سړکونه بیا رغول شوي او 15.5 کیلومتره نوي کانالونه جور شویدی. ښاروالۍ کابل الحمدلله در سال گذشته تانسته بیش از 125 کیلومتر سرک جدید را در شهر کابل اعمار بکنیم که هم به شکل قیریزی است و هم به شکل کانکریتی است. در کنار این مورد ښاروالۍ کابل تانسته بیش از 60 کیلومتر دیگه سرک ها را الحمدلله مسئله دیجانش که از اساسی ترین موارد است کارو را به پیش ببره و بیش از 5.85 کیلومتر کانال جدید برای شهر کابل دیزاین بکنه. په همدې توګه د کابل ښاروالۍ د عوایدو لوړولو، اقتصادي ودې او کارموندنې په موخه د خصوصي سکتور په مرسته د مشارکت اصل له مخې د اتو سوداګریزو مارکیټونو د جوړولو چارې روانې دي. د ښاغلي بارکزي په وینا له 2016 ودانیو جوړولو څخه څارنه، له 3095 ودانیزو سرغړونو مخنیوی، د 248 ودانیزو جوازونو ویشل، د سړکونو په اړه د اقتصادي طرحو جوړول، په پلاني د غیر پلاني سیمو بدلولو په موخه د ځمکې د تنظیم او بیا پراختیا پروژو پلي کول نور مهم ترسره شوي فعالیتونه دي. ورته مهال یاد ادارې په تېر یوه کال کې له خپلو عوایدي سرچینو څخه څه باندې 6 میلیارد افغانۍ عواید راټول کړي چې د تېر کال په پرتله 1 میلیارد افغانۍ لوړوالی ښیي. د کابل ښاروالۍ د پلان پالیسۍ څارنې ارزونې او راپور ورکونې رئیس محمد قاسم افغان په خپلو خبرو کې وویل برابرې پراختیا او لومړیتوبونو ته په کتو په 1403 کال کې ټول ټال 8 د سړک جوړونې پروژې پلان شوي دي چې د ډیری پروژو عملي چارې پیل شوي او د یو شمېر نورو به هم ډیر ژر پیل شي. له بګرامیو څخه تر قلعه زمان خان 6 متره سړک پورې د نښلوونکي سړک جوړولو پر دوام یې د کابل جلال آباد تر سړک پورې د سړک جوړول، له علاءالدین درې لارې څخه تر چلسیتون پورې د سړک جوړول، د شیرپور سړک د جوړولو پراختیا چارې، له 315 څخه تر مزار هډي پورې د سړک جوړول، له کمپنۍ څخه تر مهتاب قلعه پورې د نوي سړک جوړول د سړک جوړونې مهمې پروژې شمیرل کیږي. ښاغلی افغان زیاته کړه د کابل ښار په بره کې د افغانانو د نجات سلی په سیمو کې د هوایي پلونو د ډیزاین چارې پیل شوې او په راتلونکي کال کې به یې د جوړولو چارې پیل شي. درې هوایي پلونو مو د موټرونو درلودل چې په بره کې چارې کې په مینارې نجات کې او خپله په افغانانو کې موږ درې هوایي پلونه لرو. په همدې توګه د کابل سیند پر سر د موټرو د تګ را تګ لپاره د اتو پلونو جوړول هم د کابل ښاروالۍ د پلان برخه دي چې د درې پلونو د جوړولو په اړه یې اقدام شوی او د پاتې نورو چارې به هم ډیر ژر پیل شي. موږ غواړو چې د کابل سیند کې اته پلونه د موټرو پلونه د کابل په رود باندې جوړ کړو. د دې جملې څخه یو پول اوس تازه تکمیل شوی دی چې د کمپنۍ کوټسنګي سړک د نخاس په نقطې کې د دشتي برچي سره وصلېږي. د دې خوشبختانه د دې پله چارې تکمیل شولې. د دې تر څنګ دوه پلونه چې یو پولې سوختې څخه تر پولې جمهوریت پورې په مسیر باندې یو پول لرو 80% چارې بشپړې شوي. د دې خبری کانفرنس په پای کې د رسنیو خبریالانو پوښتنو ته د کابل ښاروالۍ د مسؤلانو له لوري ځوابونه وویل شول.